منم د محمود باندې گیم سکور نه دی ودی زنه زه په دوم کې وا سکول مې په دوم کې بیا سینما کار به زم سکول دا واجب لري اس نور مې غریب سره د خپل کپڑے ګاندې موږ علاج نه شو کولای بار ته خرچ ډیر راوند درګل بلته نه دوی هسپتال درغلی وځل ته فری علاج د سمور کارډ دویم کې سبق وي نو دښتا لشکي تکلیف جوړ شو د سینا کې یو غټې دي دغه په وجه باندې مونږ راوسو زمونږ پلار درځي دي ټول خرچه نشول مونږ کولای په دې باندې نو مونږ وسو د دا صحت کارت باندې علاج کړی دی بیار سیمه خاصې دو او د دا وسو غا کمپیوټر شوی دی هر څو نو د دغه نه بعد به مونږ داسې کوو چې دوی به دوباره بیا سکول هوایي سبق به هوایي مونږ ډېر شکر گزار یو خاص کر د خان صاحب چې دا صحت کارت راوستلی دی غریب خلک به دغه علاج نشي کولی مونږ د بار ته ډېر زیاتې پیسې راتللې هغې مخه مونږ نه لیدله اوس د فری علاج وشو او مونږ د خان صاحب ډېره شکریه ادا کوو.